د لایک زمان زنګ خیل دا یو چو شیرونه دی بار بار ریکوست کئ چې دا غم به دی تر کومه خواران یوسی بے شمار دی غم فزان یوسی او دا خوزیم په سینه چې درته تم یم دا غمونه به دی کوم یو انسان یوسی مینتوب په سړي داسې چارې وکي لکه وریز سرنګ دون او باران یوسی کمی یار چیرې د مینې دیدن راکی زنګ خیل لایک به دغه ارمان یوسی او اوس د محفل رنگ بدلولو دپاره بیا تاسو خندا دپاره زه شادی خیل نه راغلی میلمه شاعر ملک خان ساده ته خواست کوم چې راسي او بیا یو داسې خوندور غزل نظم یا بل چې داسې ایټم تیر کی ملک خان ساده وی مینا چپسا غلا کے نا اسی چھپڑا ولے مینا چپس غلا کے نا اسی چھپڑا ولے نن سبا وار کا یار تڑڑ دای وای پیپڑا ولے مینا چپسا غلا کے نا اسی چھپڑا ولے نن سبا وار کا یار تڑڑ دای وای پیپڑا ولے ور وای بہو کو وے آئے رقیبا آئے رقیبا ٹیڈی نہ خرچ کیا یار گواڑے آئے رقیبا ٹیڈی نہ خرچ کیا یار گواڑے خدا دے خوار کا پمندراڑے خلے لازاڑے آئے رقیبا ٹیڈی نہ خرچ کیا یار گواڑے خدا دے خوار کا پمندراڑے خلے لازاڑے چہرے خرچ اور باندھے وہ کا بیا جگے جا پنجو روپو دے وہ چیسی خلے لاڑے چہرے خرچ پر باندھے او کا بیا جگیزا پپنجو روپو دے وچے سی خلے لاڑے پ آسان دا سے چا مندلی ندی پ آسان دا سے چا مندلی ندی ما دا سروی نے دفشو پ طرف لاڑے او نن سبا خوبانو چرنگ خرچے دی نن سبا خوبانو چرنگ خرچے دی ترکی بغلطے اکشلی پتراڑے نن سبا خوبانو چرنگا خرچے دی ترکی با غلطی اکشولی پتراڑے شادی خیلا تخو تے بوتے وائے دا سے نچ سوکتے و ننچی ترغاڑے وے نن خو قدرتی راتا جانان خبر یاد اشوا نن خو قدرتی جانان خبر یاد اشوا چا ڈیر ڈیر بم غختو پما یک گران خبر یاد اشوا نن خو قدرتی راتا جانان خبر یاد اشوا چا ڈیر ڈیر بم غختو پما یک گران خبر یاد اشوا او پدغه زمانے باندے نن اغا واخرا غلایدا پدغه زمانے باندے نن اغا وخرا غلای دا نوح علیہ السلام پو وخ آ طوفان خبر یاد اشوا چا ڈیر ڈیر بمے غختہ پو ما گران خبر یاد اشوا او سنت تا پیغمبر چکل وے شیرو نمو آیا سنت تا پیغمبر چکل کوے شیرو نمو آیا دا اسلام چنستا دے قرآن خبر یاد اشوا او ہے دا حسن والو اے دا حسن والو دمینو ازار ماخلو اے دا حسن والو دمینو ازار ماخلو مین پو علا گران بلال ازان خبر یاد اشوا دا حسن والو دمینو ازار ماخلو مین پو علا گران بلال ازان خبر یاد اشوا کاش چز سادہ دا یار دیدن تا منتظر نویا کاش چز سادہ دا یار دیدن تا منتظر نویا پوخ کو لن گریوان اخپل گریوان خبر یاد اشوا دول دوا مزایی شیرون دی چه دا یار غم پند می ترشا راوڑا دا یار غم پند می ترشا راوڑا بل بچی گا نو خما راوڑا بیات می شسو پا جانو پا ادما تر بخاری نکی می سا راوڑا
ډیر دی یو بل دا ډیر دی ما سره ډیر دی اچھا مجھے کال بو یار دا ډیر پایش دا ما یو مجھے پوری غزل کرا او ما دکان وو بیا با سبا مل چې دکان ته راتلو بیا مونږ دا مڼې راوړې وې همو کان به ټماټر به بیا به دو چکه ولي وو کنه تل به مې یو سیر ورنه باسل بیا د دغسې ورځ کړپا وه زه داسې ناست بیا مې غپ وکړه مال مځکه خدای دې خوار کا دا کړپا دې د پچیشي مځکه خدای دې خوار کا دا کړپا دې د پچیشي چې دې کړتي گیچې چې دې ساو دې ترتسي امرکا خدای دے خوار کا ٹماٹر او کار دے کڑا دا استر گو باندھڑن سے تا عمران ڈبا کھڑل امرکا خدای دے خوار کا ٹماٹر او کار دے کڑا دا استر گو باندھڑن سے تا عمران ڈبا کھڑل دا او ناس پہ پغار کے کمیرا اور تر تپشی چیل دے کڑتے چتا او دی ترتے سی او پیشے وای کمیو میں تر توکڑو لو پریج با تر شاب مخروا نڑوے غار باندے گڑے ج اسے میں دستا غشو تل بیا جس تر کو کسی چیز دے کرتی گچے چے دے ساو دی ترتے سی او مزاک چوائی مزاک وای کمر سو پ دکان چے بابا ڈے جوڑوں تا پم لوکان پمڑو بو سینچرے جوڑوں مزاکوائی کمر سے پا دکان چے باباڑے جوڑوں تا پا ملوکانو پا منو با وہ سینچرے جوڑوں چے نس میں کل اڈک سی بیا میں دال تا مرک پدل سی چیو دے کرتی گی چے چے دے ساو دی تیتی سی بیا یو مجھ بل دکاندار ہو یک ویلہ چے ماں والا وروا چوا مال تا تا لکم جی را گلی دی ویلہ لاکیم کوٹے نا مال نسیم وائی چے ماں تا لاکیم کوٹے را گلی دی نسیم وای چې ماتا لا حکیم کوټه راغلی دی ور مې چې ور خلاص کړو خلک ار سه خړلې دی نسیم وای چې ماتا لا حکیم کوټه راغلی دی ور مې چې ور خلاص کړو خلک ار سه خړلې دی بس کمل خان ال خاندان بچو کمرسي چې دې کوټه گیچه چې دې ساو دې ترته سي بل بھائی عید غزل ہوا عید اخال کو عید پورے کڑی ہوئی تب اگاڑا شور مرا انڈی والی وہ اٹھتے والی وہ عصمت اللہ چدا گردا کال میں وہ نلی دلے چدا گردا کال میں وہ نلی دلے چدا گردا کال میں وہ نلی دلے دا عید تدے نہ پٹھا رہا ہوں کانا یو غزل ویلا وہ پیزو معصوم ڈکڑا ہو کانا وے ترواڑو مخ کے تر تماویلی چ ایر میں نہ کے ترواڑو مخ کے تر تماویلی چ ایر میں نہ کے ایت تب گڑا شروع مڑ اسمت لاویلی وہ چ دا تمام کال میں وہ نلی دلے زیڑا یارا ایت تے دین پٹرو بیا ما خپل یو غزل جو کرا ایت پ بارے چ مال دیت پورا دے دے مینو باند چارے اوکڑے دیت پورا دے دے مینو باند چارے اکڑے زان تا چپلے دے بنوالے تلے دارے اکڑے او زان سر خیال کوا بچیا چوک پا نظر دے نکی دا دیر استر گے تر پسے دی پا گور گور دے نکی زان سر خیال کوا بچیا چوک پا نظر دے نکی دا دیر استر گے تر پسے دی پا گور گور دے نکی ارخ کولا سنگ در کئی پا کھولو چے دے لارے اکڑے زان تا چپلے دے بنوالے تلے دارے اکڑے او مڑے دے ڈیرو باندے زار کڑے چے تولی دے مڑے دے ڈیرو باندے زار کڑے چے تولی دے خاورے دے نورے پہم کڑے چے تولی دے لکتو تی خوجے کسے دے مزیدار وکڑے دیت پورا دے دے مینو باندے چارے وکڑے او خکلی با ڈیر وی خو پخکلو کے یو خکلائے تو خکلی با ڈیر وی خو پخکلو کے یو خکلائے تو سترگے بمجی ایت پورا سچے چالی دلائے تو ددڑ زخمنا میں تازہ وینو یہ دارے اکڑے زانتا چپلے دی بنوالے تلے دارے اکڑے او مینو کور بتراڈا گر سی چی دائی تیرے جی مینو کور بتراڈا گر سی چی دائی تیرے جی پو واسواسو بڑے ڈنگر سی چی دائی تیرے جی مینو کور بتراڈا گر سی چی دائی تیرے جی پو واسواسو بڑے ڈنگر سی چی دائی تیرے جی پو ملے خان سادہ سار سبا بوکارے اکڑے Yeah.
Thank you.